غزنی کې د برېښنا شبکې پراختیا او د خدماتو ډاډمنتیا سره یو شمیر پانګوالو د صنعتي فابریکو جوړولو او پراختیا ته پاملرنه زیاته کړې چې ګڼ شمیر کارکوونکي پکې په کار بوخت دي. دولت غزنی به همکاري رئیس برېښنا یک پروسه را آغاز کردن اینا که برای هر کارخانه جات 20 کیلووات است الا 25 کیلووات برق برای هر کارخانه داده میشه. این یک طرف و موضوع دیگه که شرکت برېښنا ترانسفارمر میته تقریبا تا 400 500 600 کیلووات برق را اینا بر از اینا میته که خوشبختانه این برای ما برای صنعت افغانستان و برای خصوصا بر صنعت غزنی یک گام بسیار بزرگ است. ما فعلا 20 کیلووات برق مصرف میکنیم. ما فعلا از برق خود راضی هستیم، یعنی می برق برای ما کافی است. تغییر چیست که ما سابق 35 کیلو 35 لیتر تل مصرف میکردیم. د غزنی برېښنا حوزې ریاست رهبری او د ولایت کې د صنعتي فابریکو خواندان وای چې هیواد کې پانګونی ته اوس تر هر بل وخت زیات شرایط ښه شوي او هیوادوال بهر ته د پانګونو لیک پر ځای باید په کور دننه د تولیدي توکو پراختیا او خلکو ته د کارموندنې لپاره پانګونه وکړي. صنعتي پارکو کې تقریبا دلته ډېر فابریکو ته موږ برق ورکړی سي دي، وړو میل دي، دوه درې دانې ته مو ورکړی دي، دا ثبت د میوو ثبت سي جوړیږي هغه ته مو ورکړی دي، د مدني اوبو سي جوړیږي هغه ته مو برق ورکړی دي. نو هغوی له دې ډېر خوشحال دي، له ځکه سي د هغوی پخوا په د ډیزلي جنریتر باندې ډېر تیل مصرفېدو، اوس هغه ازینه سي سړی قیاس کې یعنی یو په اتیا تقریبا یو په او یا باندې دوی ته ګټه رسوي. اوس د افغانستان برېښنا شرکت لپاره ټول هیواد کې د صنعت ودې او پراختیا په موخه صنعتي پارکونو ته د ډاډمنې برېښنا چمتو کول یو له مهمو لومړیتوبونو څخه دی چې دې برخه کې ټول پیرودونکي د برېښنا له خدماتو خوښ دي.